الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نننې ویډیو لیکچر دا به موږ ډیر انتهایی د 9 کلاس د سټوډنټس لپاره ډیر انتهایی امپورټنس لري دا ویډیو لیکچر په دې کې به موږ ډیر امپورټنت کوېسچن ډیسکس کوو چې آیا کم کوېسچن دا چانسز ډیر دي چې په بورډ په پیپر کې راتلی شي کیمستري کلاس 9 ده اسیلو بیس کوېسچن به موږ وایو او کې پی کې بورډ څومره چې کې پی کې بورډ د 9 کلاس د کیمستري بوک دی په هغه کې اته چپټرز دي او د هر یو چپټر نه به موږ امپورټنت کوېسچن وایو چې کوم امپورټنت کوېسچن ډیر زیات چانس لري چې په بورډ په پیپر کې راشي د چپټر نمبر 1 نوم دی فنډامنټل اف کیمستري چپټر نمبر 1 څه نوم دی فنډامنټلز اف کیمستري په دې فنډامنټل اف کیمستري کې کم کوېسچن ډیر امپورټنس سي ډیر زیات امپورټنس لري چې آیا په پیپر کې به راشي په هغه کې کوېسچن نمبر 1 دا دی رائټ اني 3 برانچز اف کیمستري وی ولیکئ درې یا دوا د کیمستري برانچز په 9 کلاس په کیمستري کې اته د کیمستري برانچز ډیسکس شوي دي په هغه کې اولنې بایو کیمستري ارګینیک کیمستري ان ارګینیک کیمستري انالیټیکل کیمستري انډسټریل کیمستري نیوکلیر کیمستري او انوایرنمنټل کیمستري دا ټول او فزیکل کیمستري هم دا ټول اته زموږ سره سری اته د کیمستري برانچ دي تاسو له داسې راتلی شي چې دوا یا درې برانچونه تاسو ولیکئ یا داسې هم تاسو له راتلی شي چې ارګینیک او ان ارګینیک د ارګینیک او د ان ارګینیک کیمستري ډیر زیات چانس دی چې دا تاسو له راشي Question number 2 write any different between compound and mixture compound او په mixture کې څه difference دی یعنی compound څه ته ویلی شي mixture څه ته ویلی شي د دې دوه ترمنځ difference څه دی difference یا دی definition نه یا دی difference څه دی ٹھیک شو third number question come important homogeneous and heterogeneous mixture homogeneous mixture څه ته ویلی شي او heterogeneous mixture څه ته ویلی شي تاسو لا دا کوېسچن داسې راتلی شي یا ولیکئ ټو ټایپس اف څه ولیکئ د مکسچر ټو ټایپس کم دي داسې کوېسچن تاسو لا راتلی شي بل کوېسچن نمبر 4 what are chemical species chemical species څه ته وایي ډیفاین یې کوي بیا کیټاین څه ته ویلی کېږي اناین څه ته ویلی کېږي دا هم تاسو ډیفاین کوي بیا کوېسچن نمبر 5 څه دی what is molecule molecule څه ته ویلی شي او د molecule types د مالیکول زمونږ سره ټایپ څه دي مانو اټامیک مالیکول ډای اټامیک مالیکول یا ټرای اټامیک مالیکول او یا پولی اټامیک مالیکول داسې تاسو لا په پیپر کې راتلی شي بل زمونږ سره مولټ څه ته ویلی شي ایوګیډرو نمبر څه ته ویلی شي تاسو له دا په کوېسچن کې راتلی شي او د دې دا خبره یا ستئ چې د مول او د ایوګیډرو نمبر سره دوه ریلیټډ اگزامپل دي دا اگزامپل ډیر انتهایی امپورټنٹ دي دا خبره یا ستئ په هر پیپر کې تقریبا 90% چانس دی یا 100% به ووایم زه چې د دې نه په هر پیپر کې خامخا یو کوېسچن راځي څنګه راځي دا یو فارموله ده فارموله نمبر اف مول از اکول ټو ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس دا زموږ سره یو فارموله ده په دې فارموله باندې تاسو له اکثر کوېسچن راځي چې آیا زموږ سره نمبر اف مول معلوم کړئ ماس ان ګرام یې درکړی وي یا یې د لیوسیس په ماس کې درکړی وي یا په ګرام کې او ډیوایډ بای مولر ماس یا مالیکولر ماس ټیک شو دیمه فارموله ده نمبر اف مول از اکول ټو نمبر اف پارټیکل مقصد سره اټم آین مالیکول او ډیوایډ بای ایوګیډرو نمبر موږ ریپرزینټ کو په څه باندې په ان ای باندې او د دې ویډیو دا 6.023 10⁻23 اټم یا آین یا مالیکول یا سمپل پارټیکل تاسو لیکلی شي په دې باندې ډیر انتهایی او ډیر امپورټنٹ دا دوه ډیر امپورټنٹ سری دا په دې باندې یو خامخا یو اگزامپل تاسو راتلی شي په دې دوه فارمولو باندې یا څه یا داسې د هم راتلی شي چې ماس ان ګرام معلوم کړئ نمبر اف مول او دغه چې کوم دی مولر ماس یا مالیکولر ماس یې څه کړی وي درکړی مالیکولر ماس خو به تاسو راوباسئ یا وایي پارټیکل معلوم کړئ نمبر اف مول او ان دا به تاسو له درکړی وي یا داسې یو اگزامپل هم راتلی شي چې په یو اگزامپل کې دا دوه فارمولې څه وي انوالو کلیر اوس راځو چپټر نمبر 2 ته د چپټر نمبر 2 نوم دی سټرکچر اف اټم څه نوم یې سټرکچر اف اټم یا اټامیک سټرکچر ٹھیک شو
ها دا زموږ سره امپورټنت کوېسچن پکې کم دي رترپورټ اټامیک ماډل او بوهر اټامیک ماډل ډیر انتهایی ایکسپریمنټ سره مین پوینټ یې سری پاسټولیټ یې سری یا ډرابیک یې سری دا په ډیټیل باندې تاسو وګورئ دا تاسو په ډیټیل باندې راتلی شي. دویم نمبر الکترونیک کنفیګریشن دوا یا درې الیمنٹ به درکړي وي لکه فار ایگزامپل ما تاسو ته دلته لیکلی دی سوډیم میګنیشیم او زموږ سره سره کیلشیم اټامیک نمبر 11 دی 12 دی ان 20 دی تاسو له داسې یو الیمنټس دوا یا درې الیمنټس به درکړي وي یا څلور چې الکترونیک کنفیګریشن ولیکي رائټ کوي ټیک شو. ها بل زموږ سره واټ آر آیسوټوپس آیسوټوپس څه ته ویل شي uses of isotopes the isotope uses بسوي یا isotopes of carbon chlorine oxygen یا uranium تاسو له به څه درکړی داسې یو elements درکړی وي د دې isotope سوري کم دي ټیک شو دا هم تاسو له راتللی شي ټیک شو. ها د دې نه علاوه concept of shield څه ته ویل کیږي what is shield sub shield څه ته ویل کیږي sub shield څه ته ویل کیږي او orbitals یا orbitals دا هم ډیر امپورټنت کوېسچن دی په چپټر نمبر 2 کې دا راتلی شي. ها بیا زموږ سره 3 نمبر چپټر په دې کې کومې کوېسچن امپورټنت دي. د 3 نمبر چپټر نوم دی پیریوډک ټیبل اینڈ پیریوډیسټي اف پراپرټي. پیریوډک ټیبل په دې کې زیات خبرې د پیریوډک ټیبل او پیریوډیسټي اف پراپرټي مقصد دا دی چې آیا په دې پیریوډک ټیبل کې فرام لیفت ټو رائټ یا ټاپ ټو باټم منځو آیا کومې خبرو کې چینج راځي یا کمی خبرې نه چینج کی د پیریوډیسټي اف پراپرټیز ویل کې ډیک شو. ها ماډرن پیریوډک ټیبل څه ته ویل شي ماډرن پیریوډک ټیبل دا هغه پیریوډک ټیبل دی چې کوم پیریوډک ټیبل زموږ سره مویزلی جوړ کړی دی او دا آن د بیس اف اټامیک نمبر دی دا یا څه دی ګروپ څه ته ویل شي پیریډ څه ته ویل شي دا هم یاد کړئ دا پکې راتللی شي. بل کوېسچن what is electronegativity electronegativity څه ته ویل شي attraction power of the atom ته electronegativity ویل شي او داسې د هم راتلی شي چې زموږ سره پیریوډک ټیبل کې های الکترونیګیټیو ګروپ چې کوم دی هغه کم یو دی نو های الکترونیګیټیو ګروپ دا زموږ سره هیلوجن دی څوک دی هیلوجن دی دا یا څه دی هیلوجن فلورین کلورین برومین آیودین فیملی او لو الکترونیګیټیو ګروپ په پیریوډک ټیبل کې دا کم یو دی دا ګروپ نمبر سره ګروپ نمبر 1 دی دا یا څه دی سره ګروپ نمبر سره ګروپ نمبر 1. ها بل ډیفاین شیلډینګ افیکټ یا سکرینینګ افیکټ شیلډینګ افیکټ او سکرینینګ افیکټ هم ویل شي و شیلډینګ افیکټ یا سکرینینګ افیکټ څه کوي ډیفاین کوي دا کوېسچن دل هم راتللی شي. یا واټ از الکترون افینټي الکترون افینټي څه ته ویل کیږي الکترون افینټي د دې ډیفینیشن وکا د دې ټرند وایا په پیریوډک ټیبل کې په پیریډ کې یا په ګروپ کې دغه شان هم په دې برابر دا کوېسچن تاسو لا راتللی شي. ها چپټر نمبر 4 سټرکچر اف مالیکول د چپټر نمبر 4 نوم دی سټرکچر اف مالیکول په دې کې تاسو لا کم کوېسچن راتللی شي کم کوېسچن امپورټنت دي why does atom make chemical bond وی atom chemical bond ولې جوړي ریزن څه دی ډیو ټو its stability په دنیا کې چې څومره کارونه کیږي د stability لپاره کې. ها بی نمبر what are duplet in octet rule duplet rule څه ته ویل کیږي octet rule څه ته ویل کیږي. سی نمبر covalent bond in its type covalent bond څه ته ویل کیږي covalent bond definition ولیکي type ولیکي for example single covalent bond double covalent bond triple covalent bond یا coordinate covalent bond څه ته ویل شي. ها زموږ سره डी نمبر یا داسې هم راتلی شي په دې covalent bond کې یو مالیکول به درکړی وي چې په دې کې کوم ټایپ اف covalent bond دی single دی double دی triple دی کلیر. ها زموږ سره डी نمبر metallic bond څه ته ویل شي ionic bond څه ته ویل شي په دې باندې هم تاسو لا یو کوېسچن شارټ کوېسچن راتللی شي. ها ای نمبر سره هایدروجن بانډ څه ته ویل شي ډایپول انټریکشن څه ته ویل شي یا ډایپول اټریکشن څه ته ویل شي. بل اف نمبر نان پولر اینڈ پولر کویلنٹ بانډ نان پولر اینڈ پولر کویلنٹ بانډ څه ته ویل شي په دې کې ډیفرنس نه دا کوېسچن د چپټر نمبر 4 لا د پورنا تاسو ته راتللی شي امپورټنت کوېسچن دی دې سایډ نه تاسو سکرین شاټ واخلئ زه دا سایډ لږ ایکسپلین کوم. ها فزیکل سټیټ اف میټر دا په 9 کلاس په کیمستري کې 5 نمبر چپټر دی په دې کې امپورټنت کوېسچن کمی کېدلی شي different between diffusion and effusion diffusion څه ته ویل شي effusion څه ته ویل شي کلیر. بیا دویم نمبر کوېسچن بوایز لا په ډیټیل باندې وګورئ چارلز لا په ډیټیل باندې وګورئ
دا څه ته ویلی شي د دې experimental work سره او graphical representation سره clear crystalline solid څه ته ویلی شي amorphous solid څه ته ویلی شي solid څه ته وایي two types یې سره دا څه د لارات لري شي بل right electrodes of carbon electrodes څه ته ویلی شي او carbon electrodes څو دي دا څه تاسو لارات لري شي د carbon electrodes زموږ سره درې دي اولنی نمبر فار ایگزامپل زه وایم ګریفایټ دی دویم نمبر زموږ سره څوک دی پولرینس یا بکی بال او بل زموږ سره سره بکی بال او لاست نمبر زموږ سره سره ډایمنډ دی دا زموږ سره سره دا زموږ سره درې الکتروډز دي چا د کار what is transition temperature څه ته ویل شي دا څه تاسو له هم یو کوېسچن راتلی شي او د دې یو دوه اگزامپل ولیکئ ټیک شو چپټر نمبر 6 د چپټر نمبر 6 نوم دی سولوشن څه ته ویل شي کولایډ څه ته ویل شي سسپنشن څه ته ویل شي دا څه دل راتلی شي یا په دې درې وړو کې ډیفرنس وکړي دا څه دل هم راتلی شي یا په سولوشن کولایډ کې ډیفرنس وکړي یا کولایډ سسپنشن کې یا سولوشن ان سسپنشن کې څه وکړي ډیفرنس وکړي دا څه کوېسچن دل هم راتلی شي سولوشن څه ته ویل کېږي دا څه دل راتلی شي ټایپس اف سولوشن څو دي دا څه دل راتلی شي ها پی پی ایم څه ته ویل کېږي پارت پر میلین دا څه ته ویل کېږي ها پارت پر بلین او پارت پر ټریلین څه ته ویل کېږي دا لږ ټیک شو ها مولریټي څه ته ویل کېږي دا څه کوېسچن در راتلی شي او مولریټي څه ته ویلی شي او ایکسپلین وذ ایگزامپل مقصد دا دی د دې ایگزامپل ډیر امپورټنټ دی ایگزامپل یې هم وګورئ او فارمولا یې هم وګورئ ټیک شو ټایپس اف کولایډ د کولایډ ټایپس دغه کوي مقصد دا دی هغه کولایډ چې کوم کولایډ د ګیس نه جوړي ایگزامپل بیس وي هغه کولایډ چې کوم د لیکوډ نه جوړي یا د لیکوډ سالډ نه جوړي د ګیس سالډ نه جوړي سالډ نه جوړي لیکوډ سالډ نه جوړي دا کولایډ ټایپس دي او ایگزامپل یې ولیکئ داسې دا یو چارت په دې بک کې ورکړی هغه چارت په ډیټیل باندې وګورئ 7 نمبر چپټر نوم دی الکتروکیمستري په دې کې به موږ زیاتې خبرې د الکتریسټي او د دې حوالې سره خبرې کوو ټیک شو ها رول فار اکسیډیشن نمبر د اکسیډیشن نمبر د پر رول سری دا ولیکئ کلیر ها اکسیډیشن سټیټ یو کمپاوند یا دوه کمپاوند درې کمپاوند به درکړي وي او پاغي کې به یو الیمنٹ منشن کړی وي چې د اکسیډیشن څه ولیکي اکسیډیشن سټیټ لکه فار ایگزامپل د کرومیوم اکسیډیشن سټیټ په کې 2Cr2O7 په دې کمپاوند کې سره یا د منګانیز په دې کمپاوند کې اکسیډیشن سټیټ سره یا د سلفر اکسیډیشن سټیټ په H2SO4 کې سره دا څه کوېسچن تاسو لراتلی شي ها بل کوېسچن د دې چپټر نه داسې راتلی شي چې کروجن څه ته ویل کېږي او یا رسټینګ اف آیرن څه ته ویل کېږي دا تاسو راتلی شي یا پریونشن اف څه شي کروجن د کروجن به موږ څنګه پریونشن کوو دا به موږ د یو څیز به موږ د کروجن نه څنګه بچ کوو دا پکې هم تاسو راتلی شي بل کوېسچن داسې راتلی شي چې الکتروپلیټینګ څه ته ویل کېږي الکتروپلیټینګ موږ ولیکو یا ګیلوانایزینګ څه ته ویل شي ګیلوانایزینګ دا د الکتروپلیټینګ یو سپیشل کیس دی چې په دې کې موږ زنک څه کوو زنک موږ الکتروپلیټ کوو د چا نه د آیرن نه یا د سټیل نه یا ساتئ ها الکتروکیمیکل سیل څه ته ویلی شي او یا ګیلوانیک سیل څه ته ویلی شي د دواړو ترمنځ ډیفرنس څه دی یا دا تاسو راتلی شي چې الکترولیټیک سیل څه ته وایي یو ایگزامپل باندې بحث وکړئ یا ګیلوانیک سیل څه ته وایي په یو ایگزامپل باندې بحث وکړئ داسې تاسو راتلی شي یا په الکترولیټیک سیل کې یو ایگزامپل تاسو درکړي په خپله بیا څه کوي ایکسپلینیشن یا ګیلوانیک سیل درکړي ایکسپلینیشن وکړئ کلیر ها یا داسې هم راتلی شي چې ډیفرنٹ بټوین الکترولیټیک سیل یا ګیلوانیک سیل په الکترولیټیک سیل او په ګیلوانیک سیل کې څه ډیفرنس دی دا زموږ سره 7 چپټر شو لاست نمبر چې کوم چپټر دی دا هم امپورټنت کوېسچن وایو د دې نه تاسو سکرین شاټ واخلئ ها د لاست نمبر چپټر نوم څه دی د لاست نمبر چپټر نوم دی کیمیکل ریاکټیویټي څه نوم یې کیمیکل ریاکټیویټي په دې کیمیکل ریاکټیویټي کې کم کوېسچن امپورټنت دي هغه هم وایو ٹھیک شو کیمیکل ریاکټیویټي دا د لاست نمبر چپټر نوم دی چپټر نمبر سره کیمیکل ریاکټیویټي دا کیمیکل ریاکټیویټي دا زموږ سره چپټر نمبر سره اتم دی په دې کې اولنی نمبر کوېسچن داسې راتلی شي چې میټل څه ته ویلی کېږي ٹھیک شو میټل څه ته ویلی کېږي ډیفینیشن ولیکئ ایگزامپل ولیکئ یا داسې دله راتللی شي چې نان میټل څه ته ویلی شي ډیفینیشن ولیکئ ایگزامپل ولیکئ ٹھیک شو کوېسچن نمبر 2 دله داسې راتلی شي
چې زمنګ سره د سوډیم کوېسچن نمبر 2 سوډیم vs آیرن سوډیم vs آیرن د دې دوه په منځ کې کمپیریزن وکړو ټیک شو سی نمبر آپشن بل کوېسچن در ادا سره راتلی شي چې نوبل میډل څه ته ویل کیږي نوبل میډل څه ته ویل کیږي دا څه دل راتلی شي डी نمبر کوېسچن بل دل هم دا سره راتلی شي چې زموږ سره دا خبره یا ساتي چې په پیریاډک ټیبل کې هاي الکترون نیگیټیو ایلیمنٹ څوک دی په پیریاډک ټیبل کې هاي الکترون نیگیټیو اټم هاي الکترون نیگیټیو اټم څوک دی یا فار ایگزامپل دا څه دل راتلی شي چې لو الکترون نیگیټیو اټم څوک دی نو هاي الکترون نیگیټیو اټم دا فلورین دی او لو الکترون نیگیټیو اټم چې دا چا الکترون نیگیټیوټی کم ده دا سیزیم یا فرانسیم دی ها سیزیم یا فرانسیم دی یا دا څه دل هم راتلی شي په ای نمبر آپشن کې دا څه هم راتلی شي چې وات آر هیلوجنز هیلوجنز څوک دي هیلوجن څوک دي ډیفینیشن ولیکئ اگزامپل ولیکئ یا دا څه هم لیکلی شي دا څه هم دل راتلی شي چې ریاکشن اف هیلوجن ریاکشن اف هیلوجن د هیلوجن ریاکشن د چا سره د هیلوجن ریاکشن د چا سره فار ایگزامپل زه ویم د سوډیم سره یا فار ایگزامپل ویم د چا سره د هایدروجن سره کلیر یا فار ایگزامپل زه ویم د واټر سره دا څه دل راتلی شي ورسېدې په خبره باندې نو دا امپورټنٹ کوېسچن دی د چا د KpK بورډ د KpK بورډ د 9 کلاس د کیمستري دا په ډیټیل باندې وګورئ په ښایسته طریقه باندې دا وګورئ یاد یې کړئ او ان شاء الله دا کوېسچن به ټولې په پیپر کې سوي په پیپر کې موجود وي